مير من سرن ولي وقت لري مهرباني بكي ما زيب مير من تاستا دي نوي داندا مبارك بي ما ننكبم زده تشکیلات در رئیس به توگه گمارل شویم نه تشکیلات پخوا پر تشکیلات و خو پیخ شکی دو سرائی نو بیا واکم شوی دی یعنی ده دولت پا منسکی هاگه دیر واق در لوده پا دی مانا چه طول کارونه پا ویشلی داول مختورن او زغوارم چه کارونه پا یو منظم چوکات که تنظیم کم او پا سمت توگه مختلات چی خوزه داغوارم چه د دولت ټول کارونه د خپلې اغېزې لاندې راولم ډېر ښه خو کاشکې مو خپل دا نظر له سرنوال سره شریک کړی وی له هغوی سره مې هم خبرې وکړې میرمنې او د باندې م پوهېږم چې په تاسو باندې باور لري په یوه داسې حساس وخت کې او په یوه داسې پوست د یوې میرمنې ګمارل ښکاره ده چې په تاسو باور لري زه فکر کوم چې که یو ځای سره کار وکړو نو ډېرې بریاوې به لاسته راوړو زه هر وخت چمتو یم چې له تاسو سره مرسته وکم یعنی په ځینو برخو کې چې په دنده کې ستاسو د پرمختګ مخه نه نیسي یعنی زه کولی شم چې له تاسو سره مرسته وکم ما ته ویلی شئ چې په کومو برخو کې د نن ورځې مجرمان په پرمختللو وسایلو سنبال دي او برعکس موږ ډېر شاته پاتې یو اړوند ادارې به په دې برخه کې له موږ سره مرستې وکړي بیا هم ستاسې له راتګ نه دلته مننه کوم کولی شئ چې بیا راته زنګ ووهئ ډېر ښه وشو هم ځوانه ده او هم ډېره حریصه ده حریص انسانان تل یو ضعف لري پوه شوې او بله دا چې دا څارنواله زما تر امر لاندې ده دا د پولاد لمدار شمېره ده مونږ یو بل سره نه پیژنو شمیره مې څنګه ستاسو په تلیفون کې ثبته شوې ښاغلیه ستا ټولې شمیرې راسره ثبتې دي وخت لرې پولاد جانه غواړم سره وګورو وخت لرم مهرباني اورېدلې مې دي چې پخواني دفتر کې مونه یې نوي دفتر ته مې راش زه دې په تمه یم رئیس څنګه پوښتنه چې زنګ وهلی دی اور هانه دا سپر هر دی لیدلی چې د ژوند تر پایه پورې جوړ نه شي ها نه رئیس مونږ د هغه سړي لاس ور مات کړ چې هغه زنګ ونه وهي نو څوک یې وایي حیران شوم رئیس ته پوښتنه چې دا زموږ کار دی هلته د زیاتو پیسو او مالو په ایښودلو سره پټه کمره وه نو مونږ ولې د کمرو عکسونه پاک نه کړل مونږ خو غله نه وو چې داسې وکړو پرېږده چې پوه شي څه به وکړي یو پولیس ته به لاړ شي ماما تی چیر تا دای جاهد رو را زنگور تا با هم خواه زواب نره کبی
کو ورور دلته مراتک بی گټی دی مو به وژل شو موږ به وژل شو د مرمیو پر هر لا تر اوسه نه دی رغېدلی د بیلو د مرګ درد خو په ځای پرېږده وروره ته په دې کارونو کې نابلده یې یو څوک چې نوم او نصب یې معلوم نه وي موږ هغه هیڅ وخت نشو وژلی وروره خوله دې بنده که کنه نو ورور ارزښت یې نه لري چې د دوی لپاره بندیان شو نو ته وایه چې تل ټیټ سر واوسو وروره هر شی ځان ته یو وخت لري وخت نه لري عبدالله دا ځان په اړه څه نشم ویلی هغه جلۍ تر اوسه پورې تاسو ته په تمه ده پرېږده چې وي کومه ستونزه جوړه نه کي هسې نه هم د ستونزې جوړولو لپاره راغلې ده شامیران د هغې په لاس کې ما ته کوم مډال نه رالیږي ته اوس تلی شي ما هم همدا اوس تاسو غوښتلی زه پوهېږم چې ډېره بوخته یې مېرمنې خو کومه دنده چې راکړه شوې هغه له دې نه مهمه ده ووایه چې څه مرسته درسره کولی شم د میټروپولو قمندان د خلکو لخوا زموږ په رئیس باندې برید شوی دی مېرمنې له نیکه مرغه له دې برید روغ وتلی دی خبره نه وم ما ته یې د خپل تګ او راتګ سم وخت نه و ویلي که ما ته یې ویلي وای نو ما به په سمه توګه امنیت نیولی وای په دې اړه تاسو ما ته یو راپور چمتو کولی شئ لکه څنګه چې تا وویل کارونه مې په دې ورځو کې ډېر شوي دي ته د راپورونو څېړنو وخت وټاکه بیا به خبرې وکړو او په دې توګه به مې ملګري تاسو سره مرسته وکړي نه پوهېږم چې زموږ د انقلاب نه به کوم مهم کارم وي چې زموږ انقلاب د یو مسخره کړکېچ کې راباندې وي دا چې انقلاب مو له ستونزې سره مخ شوی دی په دې معنا ده چې رئیس مو کمزوری دی دلته میتروپول دی که شامران دلته راغلی وي نو پوهېده چې د دې کړکېچ اصلي علت یې څنګه راپه ګوته کړی وي په هر حال ډېر وخت دینه نیسم ته خپلې څېړنې وکړه بیا به دې راپور زه وګورم سمه ده زه اوس باید لاړه شم چېرته اندېښنه مه کوه د میتروپول کوچنۍ تېروتنه کولی شي یوه لویه ستونزه راپیدا کړي خو د انقلاب لارښود مو خپله یوه ستونزه ده ته دې هڅه وکړه چې په خپل حد کې اوسې که نه نو بیا له ما نه ګیله ونه کړي لاند تیکنه مې درته شیرینی راوړې تر څو له یو بل سره خوږې خبرې وکړو خوښ شه د زحمت وویست پولاد جانه کار دې خوښې که درته ووایم چې سترګې دې روښانه او که درته ووایم چې خواشینه یم زما دې سترګې روښانه وي او تا ته خواشینه یم دولتی دنده لکه سره زر داسې دي کله چې سړی په څوکۍ ناست وي نو ورنه ساتنه کوی خو د ځان سره یې وړل هم سخت دي خو کله چې دا بار د انسان له اوږو نه ایسته شي بیا نو ځان ډېر سپک ورته ښکاري دومره سپک چې سړی ځان د چرګې د بڼکې په څېر احساسوي او کوښښ کوي چې یو ځای ونیسي سپکوالی انسان ته ډېر ښه دی خو باید په دې پوه وي چې نور کوم سره زر نشته څنګه له داسې انسان سره مخامخ شم چې ما سم وپېژني کله چې دی سر ټیټ شي زه یې درته لاړم ځکه ته د ډېر بار
د وړلو توان هیڅ نه لري او زه په دې خبره ډېر ښه پوهېږم، نو زه در سره مرسته کوم. کله چې هلکانو وویل دا زه کار دی، ما هم وویل چې هرومرو به کومه تېروتنه وي که پولاد علمدار پوهېدی چې دا زما ځای دی، دا کار یې نه کوه پرته له دې چې کومه غلطي شوې وي. که پولاد علمدار کوم څه ته اړتیا ولري بس په موږ به یې غږ کوه، خو دا کار یې ونه که. غلطه خبره خو مې نه ده کړې که نه؟ غلطه خبره دې کړې. پولاد علمدار چې کوم څه وغواړي نو هغه په زور هم اخلي، خو پولاد علمدار داسې سړی نه دی. دې لپاره چې که ما له تا نه کوم څه غوښتل نو باید ستا دفتر ته درغلی وم که نه؟ خو که ته د کوم شي غوښتلو ته راغلی زه یې درکوم، زړه دې نه ماتوم، نو مهرباني وخوره. ته اوس یو نه وایې، ژوند پیلوې، یو نوي دفتر ته اړتیا لرې، در باندې پوهېدای شم، پیسې دې ستا وي. خو زما امانتونه راکه. پرون ډېر خفه وم، له کاره ایستل شوی وم، نو د ملګرو سره مې یو ځای وڅکول ورور. اخه کار دې وکړ، هسې خو هم تا نه شو خرڅولی. که دې دا کار کړی وای ښه اخیستونکی دې ورته نه شو موندلی. که چیرې دې زړه و چې وې ځکې ما خبر که، تر څو یو ځای سره کینو او ښه خوند ورنه واخلو وروره. دا کار خو به خامخا کوم. بله زوزان خاغلیا، حال تا وضعیت څنګه ده خاغلیا؟ د مترو بل کسان خپل کار په سمه توګه مخته نه وړي. تم د هغوی په منځ کې داسې نه چې تم د هغوی په سیر شي. کوم کار چې تاسو راته سپارلی کوښښ به وکړم چې په سمه توګه یې سرته ورسوم. زه په تا باندې باور لرم. ژوندی اوسې، پلټنې خو به کوې؟ اوس خو په خوندي ځای کې یې؟ هو ښاغلیا. د یو چا پته درکوه، ته به هغه ته ورشې او ورته وبه وایې چې ما رالېږلې. ورته وایې چې زموږ د سویس په حساب کې $15 میلیونه ولېږه. بلې زما غږ اورې؟ هو ښاغلیا. کیدای شي چې په دې اړه وروسته خبرې وکړو. همدا اوس دا کار وکړه، زه راپور ما پور درنه نه غواړم. اوسې نومونه او بانکي حسابونه یې درته درکوه. ویې لیکه نو. ښاغلیا یوه شیبه چې قلم او کاغذ راواخلم. سمه ده، زه درته په تمه یم. قلم مې راواخیسته. قلم او کاغذ یې واخیسته. ویې لیکه. لکه مای ښاغلیا. په خیر راغلی مېرمنه. خوشحاله. په خیر راغلی. خوشحاله اوسئ ډېره مننه. ژوندی اوسئ.
وروره دلته کوم کار نشو کولای دوی ډیر دي عبدالله کدی بیا داسې خبره وکړه لومړی به تا ووژنم وروره په دې رمه کې څوک وژلی شو رښتیا وایې کاشکې مې وژلی وای خپل ماشومان ښوونځي ته ملیږئ تر څو چې په خپله مورنۍ ژبه ورته درس نه وي پیل شوی لږ تر لږه زموږ معصوم ماشومان خو مه پرېږدئ چې ذهنونه یې مخشوش کړي دې هلک ویل چې د پولاد علمدار کسان دلته راغلي دي خامخا به زما د ویناو اورېدو ته راغلی وي کیدای شي ستونزه راپیدا شي تیاری به زه ورته ونیسم تاسو ځان بې پروا ونیسئ اوس دولت هم له موږ نه مالیه اخلي او هم موږ ته هیڅکله خدمت نه کوي دا دولت ولې خدمت نه کوي د دې لپاره چې خپل وجود نه انکار کوي درته وایي چې سړکونه مو درته جوړ کړي غواړي چې موږ غلط ثابت کړي وایي چې روغتونونه مو درته جوړ کړي دي موږ څوک یو څه غلامان خو نه یو چې دوی په دې بېوزله ملت باندې دومره فشار راوړي ټول سړکونه او روغتونونه دي ستاسو وي ښوونځي مو هم ستاسو وي اوس چې نورو خلکو له موږ نه یې انکار کړی موږ هم ورنه انکار کوو تاسو مغه چا نه مخ واړوئ چې له تاسو نه یې مخ اړولی خیرات سا عزت هغه هاته چې لاړې ما فکر وکړه چې غلطي مې وکړه تا ماته د شراکت لاس ونیوه او زه پوه نه شوم ستا دا خبره مې رد کړه نو زه بخښنه غواړم پروا نه کوي دا خو تجارت و تجارت کله کله انسان وړندوي بیا ستا په څیر یو انسان سره تجارت د ویاړ خبره ده عزت هغه وروسته له هغه چې تا نه لاړم ځینو ملګرو مې راته تلیفون وکړ د شرکت وړاندیز یې وکړ ما هم ټولې پیسې ورته ورکړې پیسو ته څه اړتیا ده ستا سره شراکت کولو ماته بس دي یوازې ستا نوم که موږ سره وینو موږ به خطر نه بچ یو څوک خطر درته پیښوي ته خپله پوهېږې نه نه پوهېږم نوم یې شرف ززا اوغلو دی زمونږ په دوکانونو یې برید کړی او ګواښ کړی چې دېنه به وروسته څوک د سګرټو کاروبار نه کوي ززا په داسې کارو کې لاس نشي درلودی ما ډېر انسانان لیدلی دي خو د ززا په څیر لوده انسان مې تر اوسه هیڅ نه دی لیدلی ښاغلیه یعنې د دې کارونو شاته ستا لاس نه دی د دې لپاره چې ستا او د ززا د اړیکو په اړه مې ډېرې خبرې اورېدلې زه له هر چا سره اړیکه لرم خو که د ززا لاس په دې کار کې وي نو دا ستونزه خپله حل کړه ما پورې اړه نه لري سمه ده هر څنګه چې ستا خوښه وي زه خوایم د عزت ستا په خبره باور ونه که که باور کوي او که باور نه کوي زه ورنه رشوت نشم اخیستی ستا په فکر چې په سلو کې به څو سلنه برخه راکړي تر کومه چې ما اورېدلي وایي چې ډېر شله توپخنه دی پنځلس سلنه درکوي او شلس سلنه راکړي څنګه به وي در به یې کړي زه زه در به یې کړي ازا در باندې ګران یم دولت زموږ له خبرو او لیدنو نه راضي نه دی د دې لپاره چې موږ د حق خبرې کوو هغوی غواړي چې خولې مو وتړي او هغه هم یوه بېلګه ده دولت خپل کسان رالیږي چې زموږ ستوني ونیسي هر چیرې فشار بې عدالتي ګواښونه له ستوني نیول هغوی غواړي چې موږ له منځه یوسي
ته خبره ده زموږ جاسوس ملګرو زموږ وژلو لپاره راغلی یې. که لومړی ته د سامې ښځې په څېر زما پوښتنې ته ځواب راکړې، بیا به پوه شې چې ماماتې د څه لپاره راغلی. غواړې په څه پوه شې؟ یارچین بیلو تا وژلی که نه؟ موږ دلته د سولې خبرې کوو، ته د دې بېمانا پوښتنې ته وګوره. ملګریه، انسانان تاسو وژنئ، موږ نه. ځان مه تېر باسه، ستا مقصد زه وم، خو بېلو چټي پکې مړ شو. ته څه کارې چې ستا وژل به مې مقصد وي؟ زه ولې وغواړم چې تا له منځه یوسم؟ ما تا نه یو ځلې پوښتنه وکړه، بیا یې نه کوم مېرمنې. ځواب هم درکړل شو، چې هر څه دې له وسه پوره وي وې کاوله دې ځای ورک شه. ما خوشې کوي، ما خوشې کوي، دا قمق له زواج نه خوشې مې کوي، خوشې مې کوي، درته وایم خوشې مې کوي. خدای دې تا پوکي چې له 15 سالنې نه کم شو منل کېږي نه. عزت هغه عزیزه، لیونی د لیونو په څیر خبرې مه کوه. دا چې څه کېږي ماته یې مه وایه، پوه شوې؟ هر څه چې کېږي به دې شي. زه هم وایم هغه کار وکړه چې پکې پوهېږې، که نه سل سالنه کې ګټه به وکړې، په 15 سالنه کې ولې دومره زړه نازړه یې؟ زړه نازړه څه معنی لري؟ له دې چې دا کار بیخي خوشې کم نو ښه به وي. چې نه کوې مه یې کوه لاوده، یوازې 15 سلو کې زه درنه اخلم، پوه شوې؟ نو بیا چا سره ویشې؟ ته د شریکانو نوم راته وښایه، زه 40 سالنه درسره منم. نه پرېمې، دا د خدای په لحاظ. نو د ظالم زویا، مانې ولې پوښتنه کوې؟ زیزا اکا درته ووایم، نو پورته به چې وکړ ته یې به دې وتړې. دادا ومې تړله لس سلنه، بس هم دومره درته درکولی شم، زیات نه. خو په دې شر چې بیا زما د ګودامونو خواته چپ هم ونه ګورې. 40 سلنه، ستا له مچانو سره زما کار نشته دی. ښاروالۍ ته ووایه چې دوا درکړي، پوه شوې؟ 50 سلنه. 40 سلنه لاس به درکړې ظالم زویا. ما ډېر زیدي خلک لیدلي و زیزا، خو ستا په څېر مې سرتمبه سړی نه و لیدلی. ما چیرې سرتمبګي کړې ده؟ ته یو ډېر زیدي سړی یې زیزا. عزت هغه کلام ته، تر اوسه زما زیل نه دی لیدلی د ظالم بچیه. ځه نو خپل کار دې وکړه. په څو سلنه دې ومنله؟ لس سلنه. ماما څه خیر دی؟ لس سلنه زما او نورې د علمدار. دا چې علمدار سره دوکه وکړو، دوکه کوو، دوکه ورکوو. دولتي سړی د سوداګرو په کاروبار څه پوهېږي؟ پرېږده چې لږ یې غلط کړو تر څو یې زده کړي چې زه یې په خیر خبرې کوم، پوه نه شوې؟ زه یې منګولیا ته ولېږلم. تا څه کړې؟ څه به مې کول، راپور مې تیار کړی و. ښه، خدای دې خیر پېښ.
رئیسا د بشره فون سال پاره دې څه فکر کړی دی؟ په دولتي کس پسې خبرې مه کوه، دا زموږ د دولت ټاکنې او معنویت ته سپکاوی دی. رئیسا هغه به هېڅکله سړی نه شي. دې سړي مخکې هم له موږ سره ډېر کارونه کړي دي، دې نه وروسته به لا ډېر شي. په ژوند کې به یې چا ته په سپکه سترګه نه ګوري، که هغه سپک انسان هم واوسي. اوروره ما ماتي ورور او عبدالحیین هی ولیدی څه؟ ما خو درته وویل رئیسه. اوس چیرته دی؟ د لاله زارا وژلو ته ورغلی وو، له بعده مرغه پولیسو نیولیدی. وایم اوس چیرته دی؟ څارنوالۍ ته یې غوښتی دی وروره، اوس یې څارنوالۍ ته وړي. دوی لیونۍ شوي دي، عصبي تکلیف لري، ولې یې داسې یو کار وکړ؟ ښاغلی ماماتی، تاسو سارنوال صاحب ته ورشئ، زه هم درځم. ښاغلی عبدالحی، سارنوال صاحب ښاغلی پولاد هم غوښتلی. وکیله، پولاد علمدار په دې مسلې کې څه کار لري؟ سارنوال صاحب یې غوښتلی، غواړئ چې د هغه څرګندونې هم واخلئ. هېڅ پوه نه شوم چې ماماتی باش په خپله خوښه هېڅ کوم کار هم نشي کولی. وروره، له دې امله غوښته یې چې زندان ته دې واچوي. دوی ښځې د نه وژلو په جرم کې زندان ته څه اړتیا ده؟ په هر حال زه به له سارنوالۍ سره خبرې وکړم. تاسو رئیس ته ټیلیفون مه کوئ. هغه ته همدا اوس ټیلیفون وکړئ، سم یې په خبره پوه کړئ. پوه شوې؟ تر اوسه به رئیس ډېرې خبرې کړې وي، پروا نه لري، نو مجبور یو څه وکړو. مېرمن سارنوالۍ، تاسې پولاد علمدار راغوښتی، هسې خو هم څه نه دي شوي. که څه شوي دا مسله هغه پورې اړه نه لري. تر څو چې له تا نه پوښتنه نه وي شوي خبرې مه کوه. سمه ده، پوښتنه نه کوم، اورمې. چې هر وخت مې زړه راته وایي بیا پوښتنه کوم. دا د ما خو څه نه دي ویلي، په ارامه سره ولاړ یم. له دې ځایه ووځه. خیر اوسې، ژوندی اوسې. نه مې دي ویلي چې خلاص شوې، د باندې ووځه او وکیل دې راولېږه. توبه توبه. توبه، دا څه ورځ ده؟ تر اوسه دوه ښځو راباندې پټکې کړي. له ځان سره مې ویلي وو چې ښځې باندې به لاس نه پورته کوم. خبره یې ماته وکړه، عبدالحی ته دې شاید دی. وروره، که په سارنوالۍ کې دا خبرې ونه کړې نو ښه به وي. درته ته یې غوښته یې وکیله. ورشه ورشه، اصل هم زلفې د سارنوالۍ په څېر دي. ای خدای، لکه چې تاسې په خبره نه پوهېږئ، وکیل مو راولېږئ. ښاغلی وکیل، پولاد علمدار مو راوغوښته؟ زنګ نه ورته وهلی، اوس راځئ. ښه ده، د هغوی دواړه خبرې او د لاله څرګندونې به یو ځای پخلو. سمه ده. وروره، ولې دې وویل چې ما غواړې؟ ای فلمي هلکه، دومره موږ باندې سیاست مه کوه. موږ ته یې خدا خبرې وکړې، خو له رئیس نه به حتما خپل قصد اخلي. که راشي هغه هم باسي. وکیل ورته زنګ وهلی، ویل یې چې اوس به راورسیږي. کم عقله، فکر نه کوم چې تا نه کوم شی جوړ شي. کاکاره کې دی څه نشته، ټول له بوسو نه ډاک ده. ا
هم دلتا و سجاید که کما خبرش و نو یو خو باید بند سنگا چه تاسو بایی او رو را مهربانی مهرمنی خبری ما آورم زغوارم چه خبری می پخپل مورنی شباو کم پا مطلب مو پو نشوام دام قانونی حق دای چه پا هارا شباو غوارم خبری کولاشم مهرمنی مهرمانه دا غواړي چې خبرې وږدی کې تا حقوق نه دی لوستلی د انسانانو طبیعي حق ته ولې درناوی نه لرئ په مورنۍ ژبه دفاع کول زما قانوني حق دی په ترکي سمې خبرې کولی شئ یعنې که تاسې په ترکي ژبه خبرې وکړئ نو دا به ښه نه وي د دې لپاره چې شکمن کسان به هم ستاسې په خبرو باندې پوه شي که ژبه د یو بل د پوهې وسیله وي نو زه به هم په داسې ژبه خبرې وکړم چې نور هم راباندې پوه شي خاغلی رمضان مهربانی څارنوال صاحب خاغلی رمضان ستاسې په خبرو پوهیږي چې په هره ژبه خبرې وکړئ خبرې کولی شئ وایي چې مننه کوم کیدای شي ووایي چې څه پیښه وه د خپلو ګوندي ملګرو سره په یوه ناسته کې بوخته وم چې دا دوه تنه راننوتل غوښتلې چې ګډوډي رامنځته کړي دا ښځه دروغ وایي له تاسو نه د انقلاب او هیواد دوستۍ ډیره لرې خبره ده تر څو چې د خبرو نه وي درته ویل شوي آرامه اوسه دوی دولتی جاسوسان دي له ډېرې مودې راهیسې یې زه تر څار لاندې یم او ګواښلی یم تاسې کوم شکایت لرئ وایي چې شکایت لرم وبخه زه دې په خبره باندې سم پوه نه شوم د خپل منځ کې څنګه سره خبرې کوئ مېرمن څارنوالې زه سم په کوردي ژبه نه پوهېږم چې دا څه وایي زه ستاسو قانون ته وایم چې تل د دولتي جاسوسانو او غیر مسؤولو کسانو لخوا ګواښل شوی یم ستا خو خپله مورنۍ ژبه هم سمه نه ده زده ولې نه زده کوې تاسو کله ماته وخت راکړی اول یې زده کړه بیا یې کوزده کړه زما هم کرامچی او هم سورانی ژبه زده ده بیا ته ولې خبرې نشي کولی مېرمنې د دې لپاره چې ته د یو ځانګړي جاسوس په توګه روزل شوی یې دلته مو سرګندونې اخیستل کېږي سیاسي نظرونه نه وړاندیز راته کوې چې مرسته درسره کوم او همدې کسان زما وژلو ته رالیږي ما ویل چې ته به یو بل ډول جاسوس یې خو اوس پوه شوم ته داسې یو جاسوس یې چې در باندې باور نشي کېدی لاله ډېر جاسوس جاسوس مه وایه زما په فکر چې دا کلمه ډېره تا سره ښه ښکاري شابسې خپل کار دې ډېر ښه وکړ څارنوال صاحب تاسو ته په تمه ده رئیسه لومړی زما خبرې واوره چې خبرې مو سره یو ډول وي ماما چې دا وارې به مو هیڅ شیم سره یو شان نه وي زما غوښتی وم دا به عقل به دعا کوي چې موږ باندې د دیرشو کالو قید وخیږي ما ډېر وخت زندان کې تیر کړی هلته د انسان عقل راویښیږي د فکر کولو وخت پیدا کوي پوهول کیږي چې له دې نه وروسته چا سره وغږیږي او د چا د وژلو اختیار لري زه دې ونه پېژندم که څنګه ومې نه پېژندې و څه تا ته علي ووایم یا که پولاد ووایم راته ووایه یو بل سره پېژنو بله خفه شومه له الف سره مو لږ ماش اخیستی وو لیلا ته یې انجلې څومره ښکلې شوې هو نو هغه پخوانۍ لیلا نه یمه باور وکړه چې ډېر دې حیران کړم ښیښه یې نه کېدیم درلودلې که نه ته ماته وایي خو خپل ځان ته دې ګوره
زخم د ځان ناراضي یم. سکینه، د الف پلاس مې څومره احوال در ولېږه، څومره سره سره وکړه تر څو ډیپلوماته شم. خو دا کار دې ونه کړ. اوس ګوره سرنواله شوم. پوهېږې الف لږ بخیله وه، راته یې نه دي ویلي. بس که نو الف له ما سره بخیلي کوله، هغه خو د استانبول ټول پوهنتون کې ښایسته نجلۍ وه. لیلا باور وکړه، ته هم د هغې نه کمه نه وې. چې تا نه کوم خبر رانغی، بیا خپلې کورنۍ ته لاړم، بیا مې ازموینه ورکړه، بریالی شوم. ښې نمرې مې واخیستې، اوس نو سرنواله شوم. الف راته په دې اړه څه ونه ویل. ما فکر کاوه تاسو سره جنګ کړی، ځکه چې هغه نجلۍ دې ډېره ځورولې وه. که نه ته څو کاله ورنه لرې وې؟ خو وروسته د تلویزیون په پرده راښکاره شو، والدې راته زنګ ونه وهه. زنګ مې ونه وهه. نو د الف جنازې ته هم درنه اخلم. عمر بابا او نظیفه مور څنګه ده؟ نه ولې دومره ناوخته کړه؟ د رئیس په خبرو پوهېدل یو څه وخت نیسي، ځکه نو لکه چې د یو بل سره جګړه کوي. زما د ملګرو څرګندونې دې ولې اخیستې؟ نو کریباله وم د همدې لپاره مې واخیستې. ښه څه کوې؟ بیا هم درته وایم چې ملګرتیا په خپل ځای کې او کار په خپل ځای کې. نه ومې ویل خلاصېږي او که نه، که خلاصوي چې زه خپله ورته یوه محکمه جوړه کوم. سمه ده، ورته جوړې که هر څنګه چې ته غواړې ورته جوړې که. ژوندی اوسې. دنده دې خوشې کړې ده؟ همداسې وبوله پوله ده. کوم کار چې تا کوه هرو مرو به دې تر دوستانه دښمن ډېر وي. هیله کوم په ځان دې پام کوه، ټول غواړي چې ته باید دلته ونه اوسې، خو زه داسې نه غواړم. یعنې نه غواړې چې ما وګورې؟ که نه دلته نه غواړم. د نظیفې مور د لاس پخلي خوند مې اوس هم په ژبه دی، رښتیا وایم. کله چې راغلې نو خپله ورته ووایه ماتې سوه. سلام ورته کوه. سمه ده. پسترګو ته دوسیه وسره. سمه ده ښاغلیه، راځئ چې ځو. شکر وکړئ چې هغه مې پېژندله. دا دې ملګری وه رئیسه، چې موږ سره یې داسې بد چلان کاوه. د کوم وخت نه سره پېژنې رئیسه؟ زما ملګری نه ده، د الف د ښوونځي ملګری وه. څو کاله کېږي چې هغه مې نه وه لیدلې. اوس نو ښه وشول رئیسه، که زموږ دوسیه ستا ملګری وڅېړي نو چې هر ډول وي زه باید سیرې سیرې کوم. نور دې دالیس کې زما پراته ونه ګرځي. وایه ایسو په ځای دې. سمه ده، درځم. رئیسه تاسو لاړ شئ، زه یو کار لرم بیا درځم. ګورم مامتی، د ززا سره ځان مه خڅه کوه. د هغې خدمت خو به کوم، خو اوس هغه خبره نه ده رئیسه، کار دی. څنګه کار؟ په سرنوالۍ کې اوسنګی درته ووایم، تجارت دی، تجارت. څه خبره دی ایسو؟ وروره مالوته دی یو کس پیداش چې وای اخلي. څوک دی؟ وروره یو پردی سړی دی، ښې پیسې درکوي. کله راغواړې راته؟ نن شپه. کوم جاسوس یا انقلابي او یا د سازمان کس خو به نه وي؟ که نه دا ښه خبره ده که غواړې چې معلومات یې درته درکم. پرته د مخدراتو کو سره د مبارزې پر ضد نه، بل هر چانه پیسې اخلم. د نارکوتیکو والا موږ سره
کوم کار نشته سما دا واسه او سرن والا پیجنو سدی ماماتی پانزوس میلیون ڈالر دی رئیسا مالونه می خرس کرد دومرا پیسی کلا دی باکس که زایی کی نور الابدالی او جاید سر دی روڑیه تا سوک لل ماماتی رئیسا واسوانوائی چی تاوانی زموگ اولادو ترسیگی رئیس اماد میں پخارے جانو خرس کڑا ہے موقتا اس تاوان رسے گی جائدہ تو دا وش میرا چھوہ روپے عمر کے کمانا بھی رئیس اپا ماشین کے موا چھوالے ٹولے میں وش میرا لے دا پیسی نقلی دی ماماتی رئیس استازرم نقلی دای رئیس الماشین نا پر پر تیرے دلے اول آلے پیسی خوی آوازے لو مارا با سر دی چی مکتن را رسیگی یعنی چی دیرے کمی دی پا پیسو دا کنان نم لکل شوائی ماماتی که پیسی دی ور که ور میکره رو را ور بانده تیرش بی او خود با تیریگی خود با تیریگی